د غزنی ناوی ولسوالۍ ملک دین سیمه هغه سیمه چې له کلونو راهیسې د تیر حکومت له پاملرنې لرې پاتې شوې او هیڅ ډول رغنیزې ښوونیزې پروژې او روغتیایي مرکزونه پکې شتون نه لري. دغه ماشومان چې د کورونو کلی یې په لاسونو کې نیولي له کلونو راهیسې د کورونو له نه شتون څخه دوی او کورنۍ یې کړېدل. خو د اسلامي عمارت له واک ته رسېدو سره سم په دغه سیمه کې د یو خیریه بنسټ له لورې په بېلابېلو برخو کې رغنیزې چارې پیل او تازه څلور پروژې د یتیمانو لپاره ښارګوټی چې درو کورونه پکې شامل دي، روغتیایي مرکز، درې جوماتونه او یو دارالعلوم چې د دینی زده کړو تر څنګ به تر دولسم ټولګي عصري زده کړې هم پکې کیږي ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د دې بنسټ مسؤولین وایي چې په سیمه کې د نورو ښوونیزو مرکزونو تر څنګ د ښارګوټي لپاره په ځانګړې شوې سل جیره به ځمکه کې به له پاکستان څخه د راستنېدونکو کډوالو لپاره هم کورونه جوړ کړي څو دې سیمې ته په راتګ سره د کورونو له نشتون سره مخ نه شي. سات خیریه نهادیه بنسټ چې تقریبا څه د پاسه یو کال کېږي چې خپل فعالیتونه یې شروع کړي دي. د موږ د دغه شهرک د شروع کولو تقریبا یو کال کېږي چې موږ همدغه مځکه همدغه د شهرک د جوړولو تکل کړی ده او اراده مو کړې ده. عمل یې لکه تاسو چې ولیدلې چارې روانې دي. همدغه د بیا راستنېدونکي یا کډوالو چاره دپاره موږ عمومي مکمل امادګي لرو، چونکې دغه واقعه نوې پېښه سوه. همدغه اوس دوې میاشتې کې تاسو ویني چې مهاجرین روان دي، مهاجرین وروڼه د افغانانو په ډېره بېوزلي او په ډېره دربدري باندې راځي. زموږ پلان لرو چې همدغه شهرک سره څنګ ته هم د بېوزله یا نویو راستنېدونکو کډوالو دپاره کورونه جوړ کړو. بل لور ته د سیمې اوسېدونکي د دې بنسټ له مسؤلینو د مننې تر څنګ له سرپرست حکومت او نورو مرستندویو بنسټونو غواړي چې په یاده سیمه کې پاکو اوبو ته د لاسرسي تر څنګ عصري زده کړې او رغنیزې پروژې پلي کړي څو د سیمې اوسېدونکي لومړنیو اړتیاوو ته پوره لاسرسی پیدا کړي. نو موږ ترانسپورت ته ضرورت لرو، موږ موسساتو ته ضرورت لرو، موږ سړکانو ته ضرورت لرو. ډېر مانده یو او موږ ډېر مجبور او ناوسه خلک یو. کله موږ سره موسسات هر څه کومک وکړي، الله تعالی به یې هم اجر ورکړي، موږ به هم دعاګانې ورته کوو. ساعت مولوي صاحب چې کوم کارونه دلته شروع کړي دي، موږ په اخره اندازه دا لومبی کار ده. دا اول کار ده چې د ناوې په ژوند کې چا نه ده کړی. ساعت مویلي صاحب چې کوم فعالیتونه کړي دي یا کوم نهادونه لري یا کوم نظریې دي یا کومې مفکورې پیاده کړي دي، دا دلته ته اوس نه دي پیاده شوي. موږ په بار بار راځي او خدای دې وکړي چې نور پر مخ ولاړ شي او نور پر مخ ولاړ شي او ډېر پاک او له ستونزو خالي او له خیانته خالي دغه خدمتونه زده کړي دي. خو د چارو ادارې مسؤلین بیا د دې بنسټ د هڅو ستایلو تر څنګ د ناوې ولسوالۍ په تیره د ملک دین کلي له اوسېدونکو غواړي چې پر خپلو ماشومانو د زده کړو تر څنګ یو بل ته د همکارۍ لاس ورکړي څو د دې سیمې د اوسېدونکو پاتې ستونزو ته هم د پای ټکی کېښودل شي. څوک چې د کوم مسلمان ورور مرسته کوي، کان الله فی عونه، خپل الله تعالی جل جلاله به د همدغه سړي د همدغه څوک چې د مسلمان مرسته کوي، د مسلمان کومک کوي، هغه په هره برخه کې الله تعالی جل جلاله به د همدې کس معاونت کوي. خلکو روپۍ راوړلې مصرف یې کې، له ډېرو لرې لرې ځایو څخه راوړې دي، له ډېرو لرو لرو ځایو څخه راغلي دي. همدلته د دغو خلکو د ما او د تا د اقتصادي رغنتیا د اقتصاد لوړېدا د ما او تا له غربت څخه د ایستلو کوشش کوي. الله جل جلاله دی دوی ته زیات زیات او بېشمېره اجرونه ورکړي او الله جل جلاله دی د مزید خدمت توفیق ورکړي. د دې بنسټ مسؤول په خبره په یاده سیمه کې د تیر یو کال فعالیت راهیسې یې د رغنیزو پروژو تر څنګ 10,000 کورنیو ته خوراکي توکي هم ویشلي او په خبره یې هڅه کوي چې دغه لړۍ لا پراخه کړي. د سات خیریه نهاد عمومي فعالیت یا مهم فعالیت د مساجدو رغول یا له سره جوړول دي، چې د جګړې په اوږدو کې د افغانستان په اکثرو سیمو کې مساجد یا له منځه تللي دي یا تخریب شوي دي. چې موږ الحمدلله په تیر یو کال کې د 200 مساجدو په شاوخوا کې مساجد یا رغولي دي او یا مکمل اساسي او پاخه جوړ کړي دي. درېیمه موخه د موږ د یتیمانو یا د بې سرپرسته بې سرپناه کورنیو دپاره سرپناه جوړول هدف ته، چې الحمدلله لکه اوس چې تاسو یې وینئ موږ د 30 کورنیو په شاوخوا کې مکمل کورونه له سره رغول شوي دي، جوړ شوي دي، تاسیس شوي دي، چې نن یې د افتتاح مراسم وو او موږ خپلو مستحقو کورنیو ته وسپارل. او په سلام برخه کې موږ د
تعلیم پر رابطه باندې فعالیت په دغه ورغنیزو پروژو کې 15 میلیونه افغانۍ مصارف پر دارالعلوم 15 میلیونه افغانۍ مصارف د یتیمانو پر خارګوټی راغلی او 10 میلیونه کالدار د کانال د چارو د بشپړېدو لپاره ځانګړي شوی دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د غزنی ناوې ولسوالۍ اوسیدونکي له روغتیایي ښوونیزو او د ژوند له نورو لومړنیو اړتیاو بې برخې وو خو د دې ښوونځیو او روغتیایي مرکزونو له جوړېدو سره باید څه ناڅه ستونزې حل شي